ګران لیدونکو بیا هم سلام او درناوی وړاندې کوم. پاس از خبر خپرونه ګورئ. په نن شپې پاس از خبر کې پر دې موضوعاتو تم شو چې د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي او دفاعي تړون چې د بی اس ای په نامه هم یادیږي او تر څنګ یې هغه تړون چې په جلا توګه له ناټو سره هم لاسلیک شوی دی او هغې ته سوفا نوم ورکړ شوی دی، تر کومه حده وتوانېدل چې په خپلو اساسي ټکو باندې پاتې شي. تر ټولو مهمه مسئله د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا او ارضي تمامیت دی چې په دې برخه کې د قوانینو له مخې افغانستان له یوې خوا په ناکردو تورن دی او بل خوا ته بیا د امریکا دغه متحد چې امریکا ده هم در هغه حده چې ویل کیږي باید د دغو تړونو له مخې عمل کړی او تر اوسه پورې چوپه خوله پاتې ده. په مقابل کې داسې یو څه نه لیدل کیږي چې هغه د دوی اړ باسي چې واقعا په افغانستان کې دوی د څه لپاره بالاخره راغلي دي او دلته د دوی چوپتیا تر کومه حده پورې کولی شي د افغانستان اوسنیو ستونزو ته د حل په برخه کې همداسې دوام عمومي. بل لور ته پاکستان ورځ تر بلې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا تر پښو لاندې کوي او هره ورځ د ډیورنډ په کرښه دې خواته راوړي. اساسا پاکستان څه غواړي او تر ټولو مهمه دا چې د دغو تړونونو له مخې د امریکا مسؤلیت څه دی چې باید په دې برخه کې له افغان حکومت سره اوږه په اوږه ودرېږي او د ځمکنۍ بشپړتیا او دغه موضوعاتو کې د افغان حکومت ملا ور وتړي. په همدې مسایلو تم کیږو ملتیا مو وکړئ، اوس وقفه اخلو. تا سبیا هم خراغلاس ویم لکه سرنگه چه یادونه وشوا اساسا موضوع داده چه ده پاکستان ده تیروی پر ولانده ولی حکومت چوبتیا غوره کرده او تر سنگه امریکا ولی عمل نکوی. آیا د افغانستان او د امریکا تر منز هغه تړون چې په دفاعی او امنیتی برخه کې لاسلیک شو هغه په دې برخه کې کوم داسې مورد لري چې باید امریکا د هغې له مخې لاس په کار شي او په دې برخه کې د افغانستان ملاتړ وکړي او که نه؟ دې ته ورته نور مسایل هم تر بحث لاندې نیسو. همدا شیبه دلته په کابل کې راسره په سټوډیو کې د سیاسي چارو تحلیلګر او د کابل پوهنتون استاد ښاغلی اسد وحیدی دی. همداسې شان به راسره د بحث تر پایه د سیاسي چارو شنونکی ډاکټر صاحب اصغر خیل منګل هم ملتیا وکړي چې د ویډیو کانفرنس له لارې له جرمني څخه له موږ سره وصل دی. تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم، مننه کوم له دواړو څخه. او د بحث پیل غواړو دلته د وحیدی صاحب له تاسو سره پیل کړو. ستاسې نظر څه دی اوس پاکستان تیری کوي په ډیر بربند او ښکاره ډول باندې، افغان حکومت لا هم چوپ ښکاري په مقابل کې داسې هیڅ ګام نه دی پورته شوی، حتی داسې یو څه ویل شوي نه دي چې هغه په دې برخه کې افغانانو ته یوه هیله بښونکی عمل وي او د پاکستانیانو تیری لا پرله پسې ورځ تر بلې زیاتیږي. غوښتنې تر شا څه دي؟ پاکستان څه غواړي؟ لومړی په دې غواړو یو څه لنډه توګه باندې متمرکز شو. سلام تاسو ته ډاکټر صاحب، ته ټلویزیون کتونکو ته. زه فکر کوم چې اساسي هدف د پاکستانیانو دا دی چې سرحدي سیمې له خلکو خالي کړي، پرلپسې بریدونه وکړي تر څو خلک کډې وکړي، سیمې پاتې شي، اولته وسلوال په ځانګړي ډول داعش ځای پر ځای شي او د هغې لارې د افغانستان نورو سیمو ته لاره وکړي. په ځانګړي ډول د افغانستان پر ختیځ چې تمرکز کیږي، په کونړ کې چې بریدونه ډېر شدید دي، په دغه راز په ګشته ولسوالۍ کې، په ننګرهار کې چې بریدونه شدید دي، د همدې لپاره دي چې په دغه سیمه کې د افغانستان په ختیځ کې خلک کورونه پرېږدي او داعش راشي همدلته ځای پر ځای شي. تاسو پوهیږئ چې داعش له کورنیو سره انتقالیږي سیمو ته. د افغانستان ختیځ ډېر زیات مهم دی، په ځانګړي ډول د دانګام ولسوالۍ چې دا د پاکستان سره یا ډیورنډ کرښې سره پوله لري، همدغه غرض له نورستان سره پوله لري. که چیرې دغه ولسوالۍ د وسلوالو تر کنټرول لاندې راځي، نو د افغانستان پر ختیځ دغه راز د افغانستان له ختیځ څخه هغسې د افغانستان شمال ته او بالاخره هغه ستر هدف یعنې د افغانستان یو دهلیز بللی. زه فکر کوم دا د همدې لپاره کاشکې یو دهلیز وایي چې کم ځای نیولی دهلیز کلمه کارول که ورته وکاروو کېدای شي نه پوهیږي څومره پر ځای وي. مګر اساسي مسله دا ده چې افغانستان د تګ یوه لاره د دې لپاره چې یعنې د افغانستان ختیځ چې شمال ته لاره پیدا کړي او له هغه ځای نه منځنۍ اسیا ته وسله وال لاره پیدا کړي. مګر اساسي بحث دلته دا دی چې د افغانستان حکومت لکه تاسو اشاره وکړه ولې غلی دی، امریکایان ولې غلي دي، دا د بحث ډېر مهم او اساسي برخه ده. درې تحلیل د افغانستان د حکومت په اړه کېږي. یو دا چې د افغانستان د حکومت او د پاکستان ترمنځ پټې معاملې دي، د افغانستان د حکومت د چارواکو او پاکستان ترمنځ پټې معاملې دي، تړونونه شوي چې یو تړون رسوا شو
په دې تړاو خلکو ته معلومات ډیر زیات نشته. د دغه تړونونو او د دغه معاملو یو برخه ده چې پاکستان به دغه ډول کارونه کوي او افغان حکومت به چوپ پاتې کیږي یا به دغه سی خبرګون خي چې هغه خبرګون وړ او مناسب نه وي. دویم تور ده چې دوی بې کفایت حکومت ته کمزورې دي څه نشي کولای. دریم تور ده چې نه څنګه چې بریدونه پاکستانیان د امریکایانو په خوښه کوي دغه سی د افغانستان حکومت هم د امریکا خوخه اجازه ته سترګې نیولې دي چې کله امریکا ورته د خبرګون اجازه ورکړي کله امریکا وغوړي چې دوی اعتراض وکړي بیا هغه وخت دوی اعتراض کوي. زه فکر کوم چې دریم دریستر ډیره پورې ماته سم ښکاري ځکه چې پاکستان په کوردنن عملیات د امریکایانو له خوخه پرته نشي کولای. نو له کور بهر عملیات خو په هیڅ صورت د امریکایانو له اجازه پرته نشي کولای. په دې اساس ته پاکستان بریدونه هم د امریکایانو په اشاره دي او د امریکایانو په غوښتنه دي ځکه چې ملو روانه ده د دواړو ګډ او شریک کولو. ډاکټر صاحب ستاسو نظر غواړو په دې برخه کې. تاسو واورېدل چې وحیدی صاحب ځینو موضوعاتو ته اشاره وکړه. آیا واقعا لوبه دا ده چې باید داعش افغانستان ته لار پیدا کړي او تر هغې وروسته باید د سیمې مهمو هیوادونو ته ولېږدول شي او دا هغه پروژه چې وحیدی صاحب ورته اشاره وکړه د هغه خبرو پر دوام چې د امریکا هغه پروژه ده چې داعش باید دلته ځای پر ځای شي تاسو تر کومه حده تاییدوئ؟ زه اول تاسو ته استاد درنو لیدونکو دا او جناب استاد صاحب وحیدی ته د زړه له کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم. په داسې حال کې چې د جناب استاد موزیګیری خبره تاییدوم زه هم په دې عقیده یم چې د داعش پروژه د باندنی هیوادونو پروژه ده. دا چې مشخص تر شا څوک ولاړ دي دا تاریخ بیا وښیي. ولې په هر صورت سره پلان پروژه همداسې ده چې داعش باید لومړی په افغانستان کې ځای پر ځای شي لکه څنګه چې استاذو فرمایل د کورنیو سره بیا دوی او کورنیو اولادونه یې بیرته په ډیر فعال شکل سره باید په داخل د افغانستان کې او په خاصه توګه دا خبره ما پخوا هم کړې وه په دوشنبه کې یو کنفرانس و په هغه کې هم دا خبره ما وکړه چې د کندوز د نیولو نه ډیره پخوا وه چې پلان اساسي همدغه دی چې د افغانستان له لارې باید داعش راننوځي د نورو افراطي مذهبي ډلو سره منځنۍ اسیا ته او په منځنۍ اسیا کې مشهوره اصطلاح چې چینج باید رامنځته شي. که دا چینج هم د حکومتونو او دولتونو نه شي نو هلته باید ګډوډي شي او د هغې ګډوډۍ په اساس به هغه لویه سیاسي لوبه چې د روانه ده د هغې په نتیجه کې به په روسیه باندې د غرب لخوا دغه د اوکراین جنګ او د شرق لخوا به دغه د منځنۍ اسیا په فشار راشي. دغه هغه غټه پروژه ده چې متاسفانه زموږ هیواد یې په مسیر کې واقع دی او لکه څنګه چې ورته اشاره وشوه پاکستان په ډیر ناولي توګه په دې پروژه کې سهم اخلي او زه په دې کاملا باور لرم چې پاکستان هیڅکله هم په خپله د دغه پروژې مدیریت نشي کولای بلکې یو څوک ورته هدایت ورکوي. سوال په همدې کې راځي چې کچیرې د څلوېښتو کلو را په دې خوا پاکستان د یو دولتي تروریزم ډاکټر صاحب ډېر کاخوا ورزو د خپرونې لمن به دومره پراخه نه وي غواړم دغه موضوع ته راشو چې ښاغلي وحیدی اشاره وکړه دا ولې چې پاکستان کله چې په افغانستان کې دوی دخالت کوي وړاندې راځي تر شا یې درې اساسي لاملونه لیدل کیږي. دا چې حکومت یې ولې په مقابل کې چوپ دی یو دا چې پټې معاملې ترسره شوي دویمه موضوع یې دا یاده کړه چې حکومت بې ظرفیته دی ناتوانه دی او په مقابل کې دوی څه نشي کوی درېیم یې چې دوی پر ډېر ټینګار کوو دا و چې د امریکا خوښه هم دغه ډول یو څه ده دلته د امریکا خوښه بیانېږي او هلته د داعش راتګ هم ستاسې په نظر پټه معامله آیا رښتیا هم د افغان حکومت او د اسلام آباد تر منځ ترسره شوې ده او امریکا چوپتیا او د دوی خوښه تاسو څنګه ارزوئ؟ زه د دواړو هیوادونو ترمنځ د پټې معاملې باندې دومره زیات معتقد نه یم ځکه دا حکومت د دې توان نه لري چې د چا سره معامله وکړي او هر هغه څه ولې وحیدی صاحب اشاره وکړه دوی ویل یوه معامله روښانه هم شو هغه څه چې یو له هغې جملې څخه دا هم و چې دوی د آی اس آی سره یعنې د افغانستان د ملي امنیت ریاست او آی اس آی ترمنځ هم یو تړون لاسلیک کړ چې هغه افشا شوه تر دې وروسته نورې پټ معاملې هم شته تاسو بیا هغه لومړی هم نه منئ چې افشا شوه؟
نه هغه خو په وګوره کغه ته اشاره وکړو په هغه کې دومره زیات مطالب چې لکه څنګه چې په مطبوعاتو کې زیات په هغه راغی خبرګون وشو په هغه شکل سره هم نه و کېدای شوی چې دا د اول ورځې نه هم مطبوعاتو ته راوتلی وای. په هر صورت سره هغه د تیر خبره ده و هر هغه څه چې د واحدي صاحب په دریم نظر پورې ارتباط لري هغه ډیر قابل دی هغه د غور دی. زه په دې باور لرم چې هیڅکله هم پاکستان د امریکا د اشاره او یا د سترګک نه پرته هیڅ په منطقه کې نشي کولای، ولې ترڅنګ انګلستان هم باید ورسره یاد شي. او دا چې په افغانستان کې حکومت د امریکا د دستور پرته ډیر کار نشي کولای همدا ثابتوي. تاسو ولیدل چې د انتخاباتو په نتیجه کې امریکا وغوښتل چې همدغسې یو ضعیف حکومت رامنځته شي چې اول به په خپلو منځونو کې سره لګیا وي او بیا به د باندې ډیر اکشن نشي کولای او که کوي هم هغه به د امریکا تر کنټرول لاندې وي. متاسفانه دا اصلي عامل د دغې قضیې همدغه دی چې حکومت نشي کولای ځکه زیات دفاعي هغه نه لري، امکانات نه لري. په هر حالت کې د وسلې د تجهیزاتو او د نورو مسائل دفاعي مسائلو په اړوند امریکا ته محتاج دی، نو له دې کبله ته چې د چا نه یو څه اخلې او بیا په دفاع کوې نو باید اول اجازه تر واخلې هغه څه چې په هغه باندې دفاع کوې، یا د چا نه وسله اخلې یا چاقو ترې اخلې یا فرض کوي بل شی. نو خو ډاکټر صاحب یوې مسئلې ته باید متوجه شو، دا هر څه هوایي هم نه دي راغلي، دلته ځینې تړونونه موجود دي. د بېلګې په توګه هغه موارد چې د کابل واشنگتن ترمنځ د امنیتي او دفاعي تړون په مواردو کې راغلي دي، یو برخه یې وایي چې د افغانستان وړتیاوې باید د امریکا لخوا پیاوړي شي د دغه تړون په لاسلیک کې تر څو د خپلې ملي واکمنۍ امنیت او ځمکنۍ بشپړتیا پر وړاندې ګواښونه دفع کړی شي. په عین حال کې دا هم ویل شوي دي چې په دې برخه کې باید امریکا د افغانستان ملاتړي وسي. دغه ډول یو څه او د دغو تړونونو نه عملي کېدل د دواړو لورې خوا په ځانګړې توګه د امریکا لخوا ولې هیڅ تر غور لاندې نه نیول کېږي او افغان حکومت هم چوپ دی؟ زه ډیر متاسف یم او تاسو ډیره دقیقه ورته اشاره وکړه چې هغه د امریکا او د افغانستان ترمنځ دفاعي تړون امنیتي او دفاعي تړون چې دغه په هغه شپږمه ماده کې چې هغه بهرنی تیری دی په ډیر صراحت سره راغلی دی چې کچیرې په افغانستان باندې د ملګرو ملتونو د منشور او د نورو مقرراتو او پخپله د افغانستان د ځمکني بشپړتیا او د ملي حاکمیت او ملي یووالي په ضد اقدام وشي، دلته به لازم تدابیر نیول کېږي او په ګډه به اقدامات کېږي. امریکا نه تنها چې چوپ پاتې دی بلکې هیڅ نه غبرګونی نه دی ښودلی. د غبرګون نه علاوه په تیرو څو وختو کې پاکستان نظامی نور هم تقویه کوي او د څو الوتکو په ورکولو سره پاکستان هغه دی لاس پورته کړی دی او نن یې وینو چې په دانګام ګوشتا او د انګور په اډه کې او همداشان په هلمند کې مستقیما د افغانستان په خاوره باندې تیری کوي، هلته بلندجونه جوړوي او د هغه صفري نقطه چې د دورند کرښې را په دې خوا ده دلته خپل فعالیتونه کوي. د دې خبرې معنا چې تاسو دغه ټول موارد تاییدوئ، ډاکټر صاحب مخکې یادونه وشوه د وحیدی صاحب په وینا چې پټې معاملې تر شا شته، د افغانستان حکومت دغه چوپتیا چې ورته اشاره کیږي، آیا په خپله اوس د دې ښکارندوینه نه کوي چې دا هر څه روان دي خو حکومت چوپ ناست دی؟ دا معاملې اوس روښانه کیږي نه په همدې دلایلو سره؟ زه با فکر وکړم یعنی د پټې معاملې نه زیات دا حکومت څه نه لري چې وایي کې، یعنی حکومت څه په لاس کې نه لري، د دې له خاطره کله چې دای صلاحیت نه لري او په لاس کې نه لري او بل څوک ورته وایي چې د پاکستان سره څنګه باید معامله وکړي نو دای هلته پټه معامله نه شي کولای. یعنی په حقیقت کې مخ په خپل د بل څوک نه مهدف څه ده ډاکټر صاحب؟ دا بل څوک امریکا که کوم بل هیواد ده؟ دا په مستقیمه توګه زما په نظر باندې امریکا ده چې متاسفانه دا په دې معنا کېدلی شي چې رښتیا هم افغانستان کې حکومت د خپل افغانانو نه دی بلکې د امریکا په کنټرول کې دی، ورته چې هغوی غوړي کوي. وګورئ په سل فیصده خو دا خبره ځکه نه تطبیقیږي چې په افغانستان کې حکومت هغه داخلي چارې کومو باندې چې لګیا دی هغه پخپله کوي، ولې په زیاترو مواردو کې متاسفانه د امریکا تاثیر موجود دی او هغه هم د افغانستان حکومت مجبوریتونه دي چې د هغو په نتیجه کې مجبور مکلف دی چې د امریکا د ډاکټر صاحب بیرته درګرځو. وایدی صاحب، ستاسو په نظر واقعا حکومت د افغانستان د خلکو نمایندګي کولی شي؟ آیا دوی پر دې توانیږي چې
پس غرد د امریکا مخ کې ودرېږي دوی ته وی چې موږ څه غواړو تړونه چې وشول پاغې کې کوم موارد نقش شوی دي او تر دې وروسته څنګه پر مخ لاړ شو ښه زه فکر کوم د ک لمړی په دې تمرکز وکړو چې د افغانستان او امریکا ترمنځ چې کوم تړون دی دا د دوه خپلواکو هیوادونو تړون نه دی دا امریکانو احسان وکړ پر ولسمشر او پر اجرایوي رئیس واک ته راوصله او دوی د احسان بدل ورکړ امریکا سره دغه بشرمانه او غلامانه تړون لاسلیک کړ چې سراسر د افغانستان په تاوان او د امریکا په ګټه دی تړون مال سره تر پای بیا بیا لوسته هیڅ د څه تاسو پکې نشي پیدا کوي چې امریکا دې مجبور کړی چې په دغه حالاتو کې د افغانستان تر څنګ ودری یعنی کوم اجرایوي څه په امریکا باندې دی ویل شوی یوازې عمومي ګنګ خبرې شوی د افغان ځواکونو د پیوړی کړی څنګه د پیوړی کې په دې اړه هیڅ نشته مشخص خبرې نشته بلکې دا ډیر مهم اساسي بحث دی د افغانستان د خلکو د ارادي مسله زه فکر کوم چې دا بیخي نور روښانه ده د چارواکو د ولس تر من ډیر زیات واټن دی د ولسمشر کورنۍ په امریکا کې دا خبره ډیره تکراری پر رسنیو کې د جرایوی رئیس په هند کې د ملي امنیت شورا د مشاورې په بل ځای کې د پلندن کې د بلې په ترکیه کې د بلې فرانسه کې دغه ولس او چارواکي په درد او غم او خوښۍ او خفګان کې سره شریک نه دي د دوی فکر بیل دی د دوی احساسات بیل دی د دوی ارزښتونه بیل دي څه چې ولسمشر د ارزښتونو په سترګه ګوري د افغانستان خلک نه ورته ګوري څه چې د افغانستان خلک د ارزښتونو په سترګه ګوري هغه ته جرایوی رئیس د ارزښتونو په سترګه نه ګوري او دا خبره ډیره نور واضح ده اساسي ده که د افغانستان د خلکو د ارادې باس وای که د افغانستان د خلکو د خپلواکۍ باس وای که د افغانستان د خلکو د رضا باس وای هغه څه چې ولسمشر اجرایوي رئیس کوي په هیڅ ډول دا د افغانستان د خلکو غوښتنې سره برابرې نه دي بیخي زیات وټه یو وار به بیا په پټو معاملو باندې تم شوی دي دغه پټي معاملې چې تاسو ورته اشاره وکړه څه کېدی یو خطرونو رسوا شو ډیر واضح دویم مسله د اوس زده خبره کوم په مسولیت کوم د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوپی په نامه په یو بل تړون باندې کار روان دی او زما معلومات د عملی کار شروع شوی یعنی دغه تړون عملی کېدل پیل شوی سوپی پر ډیورنت کرخه د عملیاتو د همغږي کولو یو تړون دی یو هوکړلیک دی د افغانستان د حکومت او پاکستان ترمنځ د افغانستان رسنیو کې په دې اړه کم معلومات یا نه دی راوتلي مګر دا د افغانستان امنیتي ادارو پټ کړی دی او دغه سامل نشته دغه عملیات وی یعنی پاکستانیانو ته اجازه ورکول کیږي چې دوی راشي په افغان خاوره کې عملیات او په ډیورنت کرخه عملیات یاد شوی دی دا چې په عمل کې څه کیږي دا هغه معلومات چې خلکو ته باید ورسیږي چې څه معامله روانه ده مګر یادونه کوم دا باید یادونه بسو چې دغه هر څه چې کیږي د خپل ولسمشر وایي په ډیر واضح ټکو وایي چې له پاکستان سره زموږ نږدې کېدل د امریکایانو په خوښه دي یا دا د امریکایانو غوښتنه وه یا د بین المللي دوستانو غوښتنه وه چې له پاکستانیانو سره نږدې شي یعنی دا خبره یوازې موږ نه کوو دا خپل ولسمشر اقرار کوي چې دا غوښتنه ده په د افغانستان او پاکستان ترمنځ چې کله د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک وروسته اړیکې خړې پړې شوې ولسمشر یو څو وخت اړیکې خړې پړې وي ولسمشر فرانسې ته لاړ اول ته د پاکستاني چارواکو سره وکتل په هماغه وخت کې ولسمشر نور یعنی فرانسې ته د تللو پلان نه و ځکه چې د ځمکې د ګرمېدو مسله په افغانستان د ځمکې په ګرمېدو کې هیڅ رول نه لري ځکه کوم صنعتي هیواد نه دی مګر دلته د امریکا ځانګړی استازی راغی ولسمشر ته یې وویل چې ته باید هلته لاړ شي دا ولسمشر خپله دا خبرې وکړې د امریکانو فشار و هلته لاړل کېناست دواړه سره کېنول بیا یې دغه دویم پړاو معاملې بیا پیل کړې نو که پټې معاملې هم وي چې شته له شک پرته ځینې رسوا شوې او ځینې به له دې وروسته رسوا کېږي مګر دا کار هم د امریکایانو په خوښه کیږي دا کار هم د امریکایانو د هدف لپاره پر سر کومه معامله هم په دغه معاملو کې شامل دي زه فکر کوم چې ک ډیر واضح نه وي چې وایي چې ډیورنت کرخه په رسمیت پیژن ځکه کې و پیژنې دغه حکومت په اصطلاح له حقوقي اړخه هغه حیثیت نه لري چې دغه یو کار دی وکړلی شي مګر په عملی ډول دغه حکومت پیژندلې ده ځکه تاسو هغه امغه ای سوپی متن ولولې پاغو کې په واضح ټکل په واضح توګه اته د سرحد کلمه یادېږي دواړه طرفونه په پوسټي جوړوي به چې کله وسله ولولې دا د سوپی تړون چې پاکستان سره تړل شوی دی عملیات تر سره شوی دی لمخې په امدی اساس عمل کیږي حتی ما دغه سي اسناد دیدلې دي چې د افغانستان د امنیتي ادارو ځنی جنرالان د همدغه سي یو ګډ کار لپاره په خبره کوټه ته وکتل شوی دي هغه اسناد حتی ما کتلې دي په دې اساس زه باوري یم چې دغه په اساس عمل کیږي او دغه بریدونه چې کیږي یا دغه کوم د خلکو وژل او وحشت چې روان دی په دې کې یعنی دا دومره ساده مثلا د پاکستان د امریکا او د حکومت په پرته دغه کار کوي ډاکټر صاحب منګل ستاسو نظر په دې برخه کې څه دی سو پی یو نوی تړون دی اس او پی البته د ښاغلي وحیدی په وینا چې د دې لمخې به
پاکستان نور نو په خلاص لاس اجازه ولري چې راشي د افغانستان په خاوره کې هغه څه چې ډیورنډ کرښې په دواړو غاړو کې یادونه شوې ده په دغه تړون کې دواړه به نو عملیات کوي او دلته ویل کېږي ځینې ګونګوسې لا اوس هم داسې شته په افغانستان کې چې دغه عملیات تر یو حده په ځینو ولایتونو کې ترسره شوي هم دي. فکر نه کوئ چې دا یو خورا د اندېښنې وړ مسله دغه ډول چې وحیدي صاحب وایي؟ کاملاً وګورئ، پاکستان دا اوس نه د ډېرو کلونو را په دې خوا تلاش کوي چې د ډیورنډ کرښه د پاکستان او د افغانستان ترمنځ د یوه رسمي هغه په توګه پولې په توګه او سرحد په توګه وپېژندل شي. دا تقاضا دغه ضیاءالحق په هوانا کې د ترکې نه کړې وه، دا تقاضا د داود خان نه شوې وه، دا تقاضا حتی د ملا عمر نه چې خپله پاکستانیانو راولی وه، د بابر جنرال بابر د ملا عمر په کور کې هغه ته ویلي وو، او دا کرزي ته هم څو څو ځله ویل شوي دي. او دا اوس هم پاکستان کله چې د ډیورنډ د کرښې مسله د عملیاتو رامنځته کوي په دا ټولو اسنادو کې غواړي چې دا کرښه نه بلکې سرحد نوم ورته ورکړی شي. هدف همدا دی چې ورو ورو جهاني ټولنه افغانستان خلک او پاکستان خو پخپل ورسره موافقت لري بلاخره دغه سراوړي چې دغه خبره په د اسنادو کې د سرحد په توګه یاد شي. یعنی ډاکټر صاحب، هغه غوښتنه چې پاکستان له لسیزو درلوده اوس نو دوی ترلاسه کړې ده او د افغانستان لاس و پښې ورته ښې تړل شوي دي، په دې معنا کېدای شي؟ نه، زه فکر کوم چې نه تنها اوسنی حکومت بلکې د افغانستان هیڅ حکومت نشي کولای چې د ډیورنډ د کرښې رسمیت وپیژني او په دې مورد کې سند، ځکه دا به نه تنها حقوقي هغه ونه لري په اصطلاح جوړښت ونه لري بلکې د افغانستان خلک او د ډیورنډ نه ای خواته پراته یو د دې مسلې پای ته رسېدل دي چې باید خاتمه ورته ورکړ شي. یو دا ده چې بشپړ آمادګي نیول شوي وي، نور نو مقابل لوری هیڅ توان ونه لري، لکه یادونه چې وشوه لاس و پښې د افغانستان تړل شوي دي او تر دې وروسته هغه څه چې رامنځته کېږي نو طبیعي ده چې د ډیورنډ لاین په رسمیت پیژندل به وي. زه فکر کوم د افغانستان د حکومت لپاره ډېره ښه موقع دا ده چې نړیوال او په خاصه توګه امریکا او انګلستان په دې وپوهوي چې د ډیورنډ د کرښې نه تنها د افغانستان خلک بلکې لکه ما چې ووی ای خواته هم نه پېژني. بناً د دې لپاره یو بل وریانت باید مطرح شي، هغه دا چې د ډیورنډ د کرښې دواړو خواو ته د 200 کیلومترو په اندازه د بوفر یو زون جوړ شي، په هغه کې د اقتصادي، تجارتي، ټوریستیک امکانات رامنځته شي، جهانیان او د افغانستان او پاکستان خلک د پکې صنعت او تجارت او ټوریزم ته انکشاف ورکړي، تر څو د ټروریستي بغه سازمانونو لپاره د سربازګرۍ منطقه نه وي. په دې صورت کې به د دواړو هیوادونو ترمنځ نه تنها تجارت زیات شي، نه تنها به د سولې پروسه رامنځته شي، بلکې د دواړو خواو د ډیورنډ خلک به په امن اصوله کې ژوند وکړي. که چیرې امریکا او په خاصه توګه غرب او انګلستان غواړي چې په دې منطقه کې ابدي او دایمي عادلانه سوله رامنځته شي، دغه زما په نظر یوازنۍ لاره ده. په غیر صورت کې هر څومره چې تلاش وشي چې د پاکستان د دلته لاس بری د اوسنی حکومت دوام څومره اندېښمنوونکی دی په دې مسله کې، تاسو ته بهتره معلومه ده چې تر اوسه پورې دا خبره ډېر روښانه شوې ده چې د افغانستان اساسي قانون او نور نافذه قوانین په کراتو تر پښو لاندې شوي دي. یوه مهمه ماده د افغانستان د اساسي قانون 15 ماده ده چې په هغې کې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا ته اشاره کیږي او دا د حکومت له وجایب او مسؤلیتونو څخه شمیرل کیږي. کله چې دغه ډول وضعیت موږ ګورو پاکستان ورځ تر بلې را وړاندې کیږي او په کیلومترو ځمکه د افغانستان تر پښو لاندې کوي، دلته پوځي تاسیسات جوړوي او دلته هغه اساسي ګیټونه خپل دروي، دا به د افغانستان د اوسني حکومت هغه لړزیدلی مشروعیت نور هم تر پوښتنې لاندې نه راولي چې تر اوسه پورې دی؟ په کامله توګه دا د افغانستان په حکومت باندې او په مجموع کې په نظام باندې مستقیما تاثیر لري. او زه همدا وایم چې متحده ایالات د هغه تړون د هغه د شپږمې مادې په اساس سره ګوره، هلته په دقیقه راغلي دي چې متحده ایالات د افغانستان د ملي حاکمیت، خپلواکۍ او ځمکنۍ بشپړتیا پر وړاندې د هر راز بهرنۍ تیری او یا د بهرنۍ تیری ګواښ ته د جدي اندېښنې په سترګه ګوري. نو ولې د امریکا اوس نه ورته ګوري چې هلته پاکستان دا اقدامات کوي؟ وحیدي صاحب، هغه موارد چې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړه او تر ټولو مهمه دغه د شپږمه ماده د دواړو لورو ترمنځ امنیتي تړون، په دې اړه ستاسو نظر څه؟ نو خپله ډاکټر صاحب اشاره وکړه، د جدي اندېښنې په سترګه ورته ګوري، متن هم دغسې لیکلی، جدي اندېښنې په سترګه ورته ګوري مګر کوم کار نه کوي.
د عمل خبر خو نه ده شوی، د اندېښنې خبر شوی. اندېښنې په سترګه ټوله دنیا ورته ګوري، زه هم ورته ګورم تم، مګر اندېښنه یو شی ده، عمل بل شی دی. د دوه په دې خاطر زه وایم چې په امنیتي تړون کې هېڅ داسې شی نشته چې د افغانستان په ګټه وي، هغه د افغانستان وساتلی شي. زه اساسي مسلې ته راګرځم، کابل او اسلام آباد دواړه امریکې ته ګوري، مګر اسلام آباد چې دی د پاکستان پوځ او ایسای د یو قراردادي او د اوکرایي قاتل رول لوبوي، پیاوړی دی، ډېر خلک وژلی شي، ډېر وحشت کولی شي، ډېرې ډلې ملیشې جوړولی شي د انسانانو د وژلو لپاره چې د امریکا ګټې خوندي کړي، مګر کابل دا کار نه شي کولی، په دوحد کې پیاوړی نه دی. په دې اساس امریکا لا هم پاکستان ته د پاکستان پوځ ته ایسای ته ډېر زیات وخت ورکوي، یا پسله ډېر زیات کار ترې اخلي. خبره د ډیورنډ نه ده، یوازې ډیورنډ به یو عادي مسله وي، د پاکستانیانو ځینې د ګټو باس به وي، مګر خبره د سترې لوبې ده، په ټوله سیمه کې د نام نه ده، او د په افغانستان کې وحشت د وینو بهول او له دې لارې خپل اهدافو ته ځان رسېدل دي. په دې اساس څوک ټوک ټوک پکې کیږي، زپل کیږي، به څوک د جګړې ډګر موږ یو ټوټه ټوټه موږ کیږو، د افغانانو په سرونو لوبه روانه ده، موږ پکې وژل کیږو. دا نن هم چې تاسو ټول خبرونه وګورئ، ټول افغانان وژل شوي. په دې اساس حل په لاندې ټوکې ځکه وخت په حل زه حکومت نه کومه تمه نه لرم، زه په خلکو باندې غږ کوم چې د امریکایانو د دغه خطرناک لوبې په وړاندې ودرېږي. ما حکومت اجازه ورکوي، ما پاکستانی پوځ وای سایت اجازه ورکوي، یعنی یو ملي پاتون باید رامنځته. زه فکر کوم چې که خلک ونه درېږي د امریکایانو د ګټو، د پاکستان د پوځ وای سایت د وحشیانه کړنو په وړاندې او د حکومت د خیانتونو په وړاندې، په دې اړه لاندې نظر د ډاکټر صاحب وایي. ډاکټر صاحب، ستاسو نظر په دې برخه کې څه دی؟ حکومت باید دوام وکړي او کنه تر دې وروسته پورې خلک باید راپورته شي؟ یعنی حکومت هغه ډول چې وحیدی صاحب وایي، حکومت نه توقع تر دې وروسته نشته، خلک باید لاس په کار شي. ولو که ده حکومت نه توقع هم نه وي، حکومت چون هلته موجود دی، دا حکومت مکلفیت لري د اساسي قانون د نومونو پر اساس چې د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا، د حاکمیت او د افغانستان د ملي یووالي سرحداتو نه دفاع وکړي. ولې زه یو خبرې ته اشاره کوم، وحیدی صاحب ډېر دقیقه و چې اندېښنه په سترګه ورته ګوري، ولې د هغې نه مخکې په یو بل پاراګراف کې راغلی دی چې دواړه لوري موافق دي چې د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا، ملي حاکمیت او سیاسي خپلواکۍ پر وړاندې د دا ډول ګواښونو پر خلاف د افغانستان د دفاعي قابلیتونو پر وړاندې باندې همکاري کوي. زه وایم همکاري بیا هم هماغه مسله ده چې وحیدی صاحب ورته اشاره کوي، اوس هم ویلې اندېښنه څرګندوي، همکاري کوي د افغان امنیتي ځواکونو ظرفیت. ولې دا چې امریکا باید څه وکړي په دې اړه څه نه دي ویل شوي ډاکټر صاحب؟ وخت مو پای ته رسېدلی ډاکټر صاحب، بیا به په راتلونکو کې پر دې موضوعاتو باندې تم کیږو، ځکه تر اوسه پورې خو یې لنډ حل نه ښکاري. له تاسې هم ډېره زیاته مننه کوو وحیدی صاحب، له تاسې هم ډېره مننه چې تشریف مو راوړ. ګران لیدونکو، اوس اساسا مسله دا ده چې افغان حکومت که په دغه ډول خپل کوږ مزل ته دوام ورکوي، بالاخره د افغانستان برخلیک به په څه تمامیږي او د افغانستان لپاره به د سولې ډېر احتمالات وي، که نه افغانستان به بیا هم د جګړې د ډګر په توګه پاتې کیږي. تر بیا پاک الله سپارم.